کاکا د کوم ځای نوم څه زه د فضل عباس اوسېدونکی یم، پیر ارشاد مې نوم دی او راغلی یم دلته. زم دی بازار کې ګرځم. بازار کې کباړ مباړ کې سم ځان د کباړ دغه نه کوم کباړ نه اخلم، خو زم هسې ګورم راګورم چې ګرانې دی کارزانې دی. الحمدلله ښه وخت تېرېږي. انګریزانو شیزونه راوړي دي، په موږ خلکو یې خرڅوي، د 500 شی په شل او په 10 میلاویږي. دا خلک وایي ګرانې دی، هېڅ ګرانې نشته. موږ حکومت له فایده نه ورکوو او د حکومت نه یې غواړو چې 10 زره وګټو نو 100 روپۍ پکې حکومت له ښکاره نه ورکوو. دې خلکو ټیکس دی که نه؟ په ټیکس خو نو خبره هم دقه ده که نه. نو موږ خلک ټول هر څه په بډه باندې او ګناه عمران خان ته کوو. عمران خان ته هېڅ ګناه نشته. لنډ مثال یې دا موډا والا پل رحمانه د هر دغه ملګري یا نن سبا یې جیب تش دی. خبره ته کومه د هغې سړي ملګری دی چې څوک وله پیسې ورکوي. یا دې په دغه باندې کوم ځای کې و په اسلام آباد کې چې په هغه جومات باندې دغه کې د کوم جومات ما نه نوم لال مسجد باندې دی کوم ځای و په باجوړ کې چې کوم دغه شی د اسلام دپاره دی یو دې دغه ته نه ځي، اجتماع له نه ځي، بل شي بل خوا نه ځي. خبره ته کوم او صرف په عمران خان پسې راغشته. دا ملک دین وارول غواړي. خبره ته کومه بله خبره دا ده ته ما ته په اسلام کې زیړ پټکې وښایه. شین شته، سپین شته، هر قسمه شته، خو ته ما ته زیړ پټکې وښایه. خبره ته کوم او دې په هر شي کې پیسې غواړي. بس لنډ اوږده دا ده. وزارت قابل نه دی، دی صرف چې په وظیفو یې ساتي او دله صرف الوا ورکوي. دی به ټیکي دی به ټیکي نه بس همدغه ښه وخت تېرېږي. الحمدلله د مخکې نه ښه وخت تېرېږي. پخوا کچه کورونه اوس پاخه دي. د 500 شی په 500 په شپېته باندې میلاویږي. خو دا خلک ګناه عمران خان ته کوي. اوس که دې دا کباړ دروازې د 10 زرو خرڅ کړي دې پکې 1000 روپۍ حکومت له نه ورکوي. دا ملک په ټیکس باندې چلیږي. موږ خلک دکان په کرایه باندې والو، په هغې کې اجره جوړه کړو، په فوټپات باندې خبره ته کومه ناسته سامان فوټپات ته وباسو، دکان صفا کړو، نالۍ ته یې راولو. هغه نالۍ څوک پاکوي؟ کمیټې پاکوي. دوی کمیټۍ له ټیکس نه ورکوي، بل څه نه ورکوي او ګناه عمران خان ته کوي. هر څه په خپل ځان کې دي. که موږ ټیک شو دا ټوله دنیا ټیک ده. اول ځان ټیک کول دي، د دې ملک 15 روپۍ فایده کول دي، خپله 10 تاوانول دي. چې ته خپله 50 ځان له ګټې او د حکومت 1500 تاوانه، دا ملک چرې نشي کامیابېدی. ډېره شکریه، مننه.